بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زما مینوالو رونو خویندو، الله تعالی مو تل خوشاله او تر تازه ساته او الله تعالی مو د هر غم او مصیبت نه په امان کې ساته او الله تعالی مو د ژوند او د زړه ټول ارمانونه پوره کا. زما مینوالو رونو خویندو، دا وظیفه د هغې الفاظو وظیفه ده چې قرآني الفاظ دي، حسبنا الله و نعم الوکیل، او دا صرف یو ورځ وظیفه ده. مینوالو، دا هغه الفاظ دي چې ابراهیم علیه السلام کله اور ته وغورځېدو نو ابراهیم علیه السلام دا الفاظ ویلي دي. الله رب العزت هغه له نجات ورکړی دی، الله رب العزت د هغه مدد کړی دی هغې سخته او هغې تکلیف کې. دغه شان د رسول الله مبارک صحابه و، رسول الله مبارک د جنگ بدر په موقع باندې دا الفاظ ویلي دي او الله رب العزت د هغوی مدد کړی دی. الله رب العزت هغوی ته فتح ورکړې ده، الله رب العزت هغو له غلبه ورکړې ده. نو زما مینوالو ورونو خویندو، که چېرته تاسو یې د دشمن دپاره د غلبې دپاره کوئ نو هم انشاءالله الله به تاسو له غلبه درکوي، او که چېرته تاسو یې د کامیابۍ دپاره کوئ انشاءالله الله تعالی به کامیابي درکوي، او که تاسو یې د یو حاجت او ضرورت پوره کېدو دپاره کوئ انشاءالله الله رب العزت به ستاسو هغه ضرورت او حاجت پوره کوي. زما مینوالو ورونو خویندو، دا یو ډیر عالیشان او عظیم الشان عمل دی. صرف او صرف یو ورځ دا عمل وکئ، انشاءالله ستاسو مشکل چې کوم دی هغه به حل شي او ستاسو حاجت به الله پوره کړي. مینوالو ورونو خویندو، طریقې ښه اسانه ده، په طریقې باندې ځان پوهه کوئ. طریقه یې داسې ده، تاسو به 2 رکعاته نفل وکئ. زما مینوالو ورونو خویندو، په مکروه ټایم کې نفل نه کېږي، نو مکروه وخت کې به نه کوئ. کم ټایم مکروه نه وي 2 رکعاته نفل به وکئ. د هغې نه بعد به درود شریف ووایئ 21 مرتبه، 21 مرتبه به درود شریف ووایئ. د هغې نه پس زما عزتمندو، حسبنا الله و نعم الوکیل، حسبنا الله و نعم الوکیل، دا الفاظ به 121 پیرې به دا الفاظ ووایئ، یعنی 121 مرتبه. حسبنا الله و نعم الوکیل، حسبنا الله و نعم الوکیل، دا به ووایئ. د هغې نه بعد به بیا 21 پیرې درود شریف ووایئ، یعنی 21 پیرې. د هغې نه بعد چې تاسو دا وظیفه د کم مقصد دپاره کوئ، د هغې مقصد دپاره به 21 مرتبه دعا وغواړئ، 21 پیرې، یعنی 21 پیرې به هغه دعا وغواړئ چې کله دې 21 پیرې دعا وغوښته نو بیا د دعا نه بعد به 21 پیرې آمین آمین ووایئ. کله چې د دغه هم ووې زما مینوالو ورونو خویندو، بس دا داسې یو عظیمه وظیفه ده چې د دې سره به دې الله تعالی هر مشکل ختم کړي.